ماشاءالله میر معصوم خان ډېر کوڅله سول دی وکړو دا سول دی ډېر کوڅله وکړو دا سول په مو باندې دا ځکه ډېر خلک یې ځکه چې نن د کیمپ پیله ورځ ده او خلک دا سول په مو باندې کوي چې آیا غوښې اچول پکې شته که نه مولا غوښ تکلیف وخته شته دا غوښ راګیر کټ که. السلام علیکم ورحمت الله وبرکات ملګری نن میز دا دی که ډاکټر وجید ناز صاحب خپله راغلی چې د ټیم کلینیک ته دا د یو فری میډیکل کیمپ لګوله ده او د چې دا ټیم کلینیک ده دا د ډي ایچ کیو هسپتال سره نږدې ده او ارسي یې دا د امیر مریضونه نه پته کوي چې واقعي دغه چې ټیم میډیکل کیمپ لګوله ده دا بالکل فری ده که هسې دی اشتهارات کوي چې فری ده. ملګری دا یو ملګری ده د سره امیر معلومات کوي چې چیرې نه راغله ده او څه تکلیف یې ده چیرې نه بھائی جان راغلی. السلام علیکم زه انزله نه راغلی یم او څه مسله دی دا مولا غوښ تکلیف وخته شته دا غوښ راګیر کټ که د هغې نه بعد زوی ما اصلو خو تکلیف نشته ورته او دا ډاکټر صدقې په نیت یې هر څه کړي دي جاري کړي دي او چا سا پیسې مایسې فیس پیسې پسخه نه دي نه لاس روپیا نه دي نه خوستي دي او دا جاری دي غریبانو خلک دپاره دغه موږ ډېره شکریا ادا کوي چې بني خلک ډېره غریب خلک ته او دو دا صدقه هغې کړه مثال دا فری او څو اوټي چارجز دا دوه اوټي او تخلص کړي دي د غریبانو خلک دپاره او فری علاج کوي منتونه بالکل فری و خو خالی راګي درکړه خالی راګي نه کاټ کو غوښ اډا کوي او غوښ چاته تکلیف دوايي او سره ورکای دا د صدقه ده. دا چې لکه تاسو دا فری کیمپ لګوله ده دغه حواله سره تاسو لکه مریض ته څه سہولیت ورکوي؟ نور جی مریض ته د سہولت ته چې مثال ار سی ټي فیلینګ ایکسټراکشن کنه یا ستل دا کول ولي کټ کول دا هغه دې خپل چارج دي لیبارټري ولا نه چې کوم دي هر شی فری دي دغه سره د ویا استعمال ورکای میږي فری او شربت او ته ملاوي ان شاء الله او نه راسي هغه نن خو لکه تاسو فری میډیکل کیمپ ته کنه لکه تاسو نن اوټي چارجز یا څه غشتا څه چارجز برکات نن امیر ډاکټر وجید ناز صاحب سره موجودي چې د د ډي ایچ کیو هسپتال څنګه کلینیک ته او دا د نن یو فری میډیکل کیمپ لګوله ده هغې حوالې سره امیر د سره معلومات کوي چې تو دا فری میډیکل کیمپ لګوله دغه شه ته مریض د پر اساس سہولیت ورکوي اوټي چارجز فیس یا نیرا میډیسنس هغې تاسو فیس وخولیې کنی وخولیې. بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلي علی رسول الکریم. د زه اول په ټوله نه مخکې تاسو میډیا ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو په دا ټایم نیولي وخت شه مو یو پوسټ مې ولید چې وجید ناز یو فری ډینټل کیمپ لګوله ده او تاسو غریبونه مخې ته از سکرین مخې ته راوستله زه تاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو کوم خدمت لګوله ده د هغې په خدمت شه لګیا اوسه زه تاسو ډېره شکریا ادا کوم د تاسو چې کوم کتین کې دي دغه زه ډېره شکریا ادا کوم. تو ماشاءالله ډېر کله سول کو شاید تو اچھا چړلې وې تو باندې وچا سول نه کړی چې تو ورشه دغه فری کیمپ څنګه ولادت جدي پیسې وخلی کنو وخلی دغه ویډیو نه مخشه تو منه دا پښتنه وکړه خو است چې کیمره مخه ته دروستل ان شاء الله خبره وټوله خبره وی چې کیمه تو سره مخشه کړی و دا فری کیمپ مو صرف او صرف د باباجي په نوم راغوله دا مو باباجي ولید سیب چې کیم د امیر قادر خان اس په دې دنیا باندې نشته د مو خاص لازم رضا ایک د پروژت کې جریه لګوله دا په دغه کیمپ شوی ان شاء الله مریضونه ته غوښه ډکوله غوښې سپورټ کول غوښې راګې واله یعنی نه چې د خپل سیمره بیماری دي د ټوله بیماری علاجینه وچ کی مشوره دی تا مفت پشه کېږي ان شاء الله یواری پیونو نو خلی خاط دا چې دوزی پیره چې د وی وادي تفریمی لويږي ور سره ګرمي دو سیر شربات و ملويږي او کچاته به سن منسه شکایت وو اوس تکلیف وو چې تاسو شکایت وو مو په ځای چې پیسې نو غوستلې یا چې ستنګول کول یا سیګ کول په د سکرین مخه ته تاسو د مو نمبر سکرین مخه ته درسي تاسو مو سره په موبایل باندې کنټیکټ کول شي چې مو ته د تکلیف ته مو ته دغه د کزه چې په پرزنټیټر شو کو په لږه شو تاسو مو سره په کال باندې رابطه کوي چې څه تکلیف وتا او ان شاء الله چې نه راوېسه قسم مسائل تاسو ته نه او فری کیمپ چې کیم د نن پیلا کیمپ د نن پیلا جمعه د 12/7/2024 باندې د دوام کیمپ چې کیما شلا میش په دوامه جمعه باندې چې پابند 19/7/2024 باندې دا او درام کیمپ چې کیم د 26/7/2024 باندې د آواز جمعه ورځ یو اخري کیمپ چې کیم د 2/8/2024 باندې امیج اخري کیمپ تا او ډېر خلک د پښتنه مشتنه کوي چې تاسو د کلینیک پته چیرې د مو کلینیک چې کیمه ده
ډاکټران ورکمال او ډاکټر نعمت الله سکین سپیشلیست چې کوم دي دغه سره د ډي ایچ کیو هسپتال سره نورنګ په روډ باندې چې کوم ډي ایچ کیو هسپتال ده دا ځای کې مو کلینیک ته بل ډاکټر صاحب لکه یوه دا پته مې کوله لکه داسې مریضان وي لکه یا ضعیف کسان وي هغې د خولې مسله یې لکه یا خو مکمله خوله اچوي یا غوښین اچوي هغې تاسې څه هغه ده ماشاءالله میر معصوم خان ډېر کوڅله سول دی وکړو دا سول دی ډېر کوڅله وکړو دا سول په مو باندې دغه ځکه ډېر خلک یې ځکه چې نن د کیمپ پیله ورځ ده او خلک دا سول په مو باندې کوي چې آیا غوښې اچول پکې شته که نه غوښې اچول خو پیله میږ نه یې پکې کړي خو چې ته کله راغلی کومه د تو میږ د تو کوم خدمات ته ولید تو میږ کوم پیج ولید د تو کوم خدمات جذبه دی دو امیر معصوم خان د دغه سره مو د تو د جذبه ما در سره چې ګشله انشاءالله دا یو نوه شی مې درته راوړو چې کوم مریض غوښینه لګوي نه وي که هغه ډینچر وي که هغه امپلانټ وي که هغه میټل فری وي که کراون بریج وي که پرسلین بریج وي چې هر څه نمونه مطلب دی چې څه نمونه غوښینه لګوي هغې شی وی صرف د کمپنۍ پیسې ورنه اخلي نه رهي مو چې کومه خرچای آوی فری وي صرف د کمپنۍ پیسې دا صرف 2 تاریخ پر د کیمپ ته غوښې لګولې بیمارانو د جمعې ورځې نه علاوه تللی شي د 2 تاریخ پورې کیمپ ته جمعې ورځې نه علاوه تللی شي چې کوم سړی غوښینه لګوي دا یوه میاشت کیمپ ته ځکه چې مو 2 کمپنۍ دي یوه مې باندې چې ایشیا ډینټل لیب په نوم باندې کمپنۍ ده دا کمپنۍ یې مو خپله ده کمپنۍ یې سیټ نما پیکج لګوله چا پسې ډاکټرونه ته انشاءالله میشته چې پسې جوړېږي پاشه واګذروي انشاءالله او مو 2 کمپنۍ دي کسې کې د باندې نه جوړوي کسې کې د پیشاور نه جوړوي ایشیا ډینټل لیب باندې مې په باندې شا کمپنۍ ده او په پیشاور شما کمپنۍ ده میر لکه آخري سوال دغه ده چې تاسې وې دا څه ټایم نه څه ټایم پرې لګوي لکه آخري ټایمینګ چې څومره ټایمینګ چې تاسې ته مریض په ایک ټایم شي تاسې ته راتلی شي دا به انشاءالله د سبا مل 7 بجې نه شروع کېږي د جمعې په ورځ باندې هسې عامه ورځي امیر دغه ډیپټي ټیم د سبا مل 7 بجې نه شروع کېږي د مازدیګر منظره سوي خاص د انشاءالله چې تر دغه ځای پرې چې سره سم مریضون ختم نه وي او سره سم مشوم اذان نه شو د مشوم اذان پرې میج لګیای لګاتار په من شوی صرف د منځو چټي وي نه راوي منځو او د مړی چټي وي نه راوي ایسه قسم چټي نه پښه د سبا مل نو سم مشوم پرې میج دا کیمپ جاری وي انشاءالله ملګری دا کیمپ چې دی لګوله ده بالکل دا فری میډیکل کیمپ ته دا زمیر مریضونه نه پته وکړه هغه و چې بالکل دا د کمیر نه یوه روپیه نه واخلي او تاسې دغه موقع نه فایده واخلي چاته څه قسم تکلیف وي غوښ نه غوښ یې خوږېږي یا یې رګ وي یا یې خولې مسله وي دې سره بالکل رابطه کولی شي هېڅ قسم چارجز یې نشته که چا نه څه ډیمانډ وي یا چا نه سیک پیسې واخلي بالکل په د سکرین یې د نمبر ده ډاکټر وجید ناز صاحب به تاسې د سره کنټیکټ کولی شي او انشاءالله دا دی که چې ټیم دی سټاف ته با اخلاق سټاف یې ده هېڅ قسم چارجز یا نشته او تاسې بالکل خپل وترتلی شي والسلام